ده ده او ګټ چې کله هم اذان ویل کېږي نو تبد مؤذن د اذان جواب ورکې او چې کله دې جواب ورکون بیا پر رسول الله عليه وسلم باندې به با درود وي دا مثال ذکر شو اجر د دې د دې چې څوک د مؤذن د کلماتو په شان کلماتو بیا پر رسول الله صلی الله عليه وسلم باندې درود وي او بيدا ان له وسیله او غاري در رسول الله صلي الله عليه وسلم د پاره چي د یو خاص مقام د په جنت کې نو رسول الله عليه وسلم وي چې د قیامت پر ورځ د دي سړي سفارښت هغه زم ما په ذمہ یي یعنی زه ولاته درخاص کوم چې د او بغ د یو ذکر د ذکر شوه داګینه بعد وي د اذان د اوریدونکو بعد دعاګانی او اسکار زیکر و ته کدو آ و ته هر یو صحیح دی تے سعید ابن نبی وقاص رضی اللہ عنہ روایت دی امام مسلم امام ترمذی امام ابو داوود امام نسائی ته راوړی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من قال ہی نہ يسمع المؤذن چاچی د مؤذن د اذان دوریدو په وښ کې دا کلمات وی أشهد أن لا إله إلا الله زكويكم تنشت حق دار دبندقي بيد الله نبل سوك وحده يوازده لا شريك له شريك ورسول نشت وأن محمدا عبده ورسوله يقين محمد صلى الله عليه وسلم قال لا أو رسوله رضيت بالله ربا زراضی په دې چې الله <سؤال> زما رب دی وب محمد رسول <سؤال> او محمد صلی الله <سؤال> علیه وسلم د الله رسول <سؤال> دی او اسلام دی نه او اسلام زما دین دی په دې ډیرو خبرو زراضیه چې الله مې رب دی او محمد صلی الله علیه وسلم زمونږ رسول دی او اسلام زما دین دی په دې باندې راځي کېده او په دې باندې خوشحالي د مؤمن شان دي نچې چې دا کلیما توې ګران خوړي یې ګنه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمد عبدو ورسول رضيت بالله ربا وبالاسلام وبمحمد رسوله وبالاسلام دي غفر له ذنبه نو دا ګونهونه به وبخلېش وسوال ده لري ذکر به وی په کم وخت کې دلته مسئله اورده وی لري ذکر به هغه وخت ویلې کیږي کله مؤذن تشهود وی تشهود څه دی اشهد ان لا اله الا الله چې کلم مؤذن دا کریمات وی نو په دغه کریمات او په سیبته د کریمات وی اجر کریمات سره بد دی او دلیل په دغه حدیث ته امام ابن خزيمه رحم الله سره ورته دی سعد ابن ابي وقاص رضي الله عنه وي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا من سمع المؤذن يتشهد فالتفت في وجهه چا چې وریدو اذان د مؤذن چې تشهودي وي نو ګرځي دا مغهيته دا د طرف ته توجوکی فقال ودوي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا رسول الله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا غفر له ما تقدم من ذنبي